نن کا ایف سی کے گیگیانی پلیٹون کی برتی کی گی نو دا دا قومی وطن پاٹ ہے یو خدمت تے دے علاقے لپار نن کا دی شبقدر تحصیل تا گیس را دا نشوی دے مختلف علاقوں کی خوری گی لگیا دے تاستو بم انشاءاللہ ذر را رسی انشاءاللہ قومی وطن پاٹ ہے دے علاقے لپار یو کارنامہ دا د دوابا کانال ریموڈلنگ او داغی لائننگ چه ده هم د قومی وطن پاته کارنامه ده زکه چه مونگا طول زمیدار یو دا د قومی وطن پاته ستاسو لپاره یو کوششو یو خدمتو بشانتی اوس ما ده پتر چه نورم ضرورتو نشتا د بجلی نظام بهتر کول دی گیس نور علاقو ترا رسول دی روزگار چه ده دا د هر کور ضرورت ته دی وخت کې ټول سیزن لپاره ضروری دا ده چې مونږ داسې قیادت ځان له منتخب کو چې هغه زمونږ دې مسلو طرف ته توجه ورکړي او داغه مسایلو حل مو سره چې ملي رهبر جناب آفتاب احمد خان شیرپو سره دا پروګرام شته هغه سره هغه په دې مسایلو باندې پویږي مو د دې مسایلو حل مو سره شته نو دې لپاره زما به دا درخواست شي تاسو ټولو ته چې تاسو ټول را پاسه او څنګه چې مخکې قومي وطن پارټي کامیابه کړې وه دغه شانتي بیا به دې ځل را پاسه به او ډیوه به تاسو کامیابه وای قومي وطن پارټي د ضلع سینیئر وایس چیئرمین فیاض ایډوکیټ صاحب په سټیج باندې موجود د قومي وطن پارټي د پی کې 66 نه امیدوار او انشاءاللہ را روان ستاسو ایم پی اے الیاس خان پر سٹیج مانے موجود دا قومی وطن پارٹ ہے دا پی کے 66 مشہران دا مٹی یونین کونسل دا کتوزو یونین کونسل مشہرانو عزت مندو السلام علیکم زٹولو کے اول خو دا خپر لخا او د قومي وطن پارټي د ټولو کارکونانو طرفه مهرمان کاکا شفیع جی صاحب او داوی سره چې کوم نور ګڼ شمېر عزتمند مشران نن موږ سره په قومي وطن پارټي کې شامل شو هغوی ټولو ته هرکلی وایم او دا یقینداني ول ورکوم چې تاسو یو صحیح فیصله کړې ده انشاءالله یو ځای به د پښتون قام د ترقۍ د سوکالۍ لپاره یو ځای به جدوجہد به کوو به او انشاءالله انشاءالله دا کام به د ترقۍ په لاره واړو ما نه مخکې عزتمندو فیاض خان هم خبرې وکړې او الیاس خان هم خبرې وکړې بنیادی طور باندې که موږ وګورو نو د قومي وطن پارټۍ منشور د قومي وطن پارټۍ مقصد د پښتون قام د ترقۍ او د سوکالۍ دی او په هغې باندې عملی طور باندې کار کول دي نن که ایف سی کے گیگیانی پلیٹون کی برتی کیږي نو دا د قومی وطن پارټ ہے یو خدمت ته دی علاقې لپاره نن که د شبقدر تحصیل ته گیس را د نشوی دی مختلف علاقو کی خوریگی لگیا دی تاستو بم انشاءاللہ ذر را رسی انشاءاللہ دا قومی وطن پاٹے دا دی علاقی لپار یو کارنام دا دا شانتی دا دوابا کانال ریموڈلنگ او دا غی لائننگ چدی دا هم دا قومی وطن پاٹے کارنامه دا زکر چی مونگا ٹول زمیدار یو دلته کې د هر چا لږې ډېرې ځمکې دي او همدغه د زمینداری په دغه زمونږ ذریعه معاش هم دی او دوه وخته روټۍ د خپل بچو را پیدا کوو په هغې په ذریعې دلته به د اوبو ډېر لوی تکلیف و او هغې کې د دوابه کانال ریموډلنګ موږ وکړو او اوس چې دی د دوابې بالکل آخره پورې هغه اوبه چې دی هغه رسی هغه شانتې بیا چونکې سیند را سره لنډ دی دلته کې سیلابونه راتلل
د 2010 سیلاب ډیرو دلته کې مشران ته یادی زراغلی او مای کې پیدل دې ټول علاقې کې ګرځیدلو ما هغه حالات مالی دلیو چې کم طریقې سره خلکو ته تکلیف رسیدلو کم طریقې سره چې ستاسو کورونه پاغې سره متاثر شي وو کم طریقې سره چې ستاسو ځمکې هلته کې متاثر شوي وې اما ته یاد دي په 2014 کې چې موږ ته لږه ډېره موقع ملو شوه نو شروع هم د هغې نه کړه چې دا علاقه د سیلاب نه بچ کړو افتخار خان دلته کې ناست ګوا دی چې بیله کې اوبه ګرځېدې او دې ځله اوس ستا د دوه ځله هغې نه پسته دوه ځله سیلاب راغې خو هغه شانتې نقصان یې نه دی کړی دا د قومي وطن پاټۍ ستاسو لپاره یو کوشش وو یو خدمت وو دغه شانتې اوس ماته پته ده چې نور هم ضرورتونه شته د بجلی نظام بهتر کول دي ګیس نورو علاقو ته رارسول دي روزګار چې دی دا د هر کور ضرورت دی وخت کې زمونږ ځوانان زمونږ بچی چې دي تعلیمونه وکړي خو بیا ورته هغه شانتې روزګار نه میلاویږي مشرانو چې دی هغوی ډېرې قربانۍ ورکړې او ډېر په تکلیفاتو په خپل بچو باندې تعلیم کړې نو دې ټول څیزونو لپاره ضروری دا ده چې مونږ داسې قیادت ځان له منتخب کړو چې هغه زمونږ دې مسلو طرف ته توجه هم ورکړي او د هغې مسایلو حل هم وسرئ نن دا زمونږ د خوشقسمتۍ خبره ده چې ملي رهبر جناب آفتاب احمد خان شیرپو سره دا پروګرام شته هغه سره هغه په دې مسایلو باندې پوهېږي او د دې مسایلو حل هم ورسره شته نو دې لپاره زما به دا درخواست شي تاسو ټولو ته چې تاسو ټول راپاسئ او څنګه چې مخکې قومي وطن پارټي کامیابه کړې وه دغه شانتې بیا به دې ځل راپاسئ به او ډیوه به تاسو کامیابه وای زما به تاسو دا هم درخواست شي چې اتم تاریخ باندې چې دا ووټ استعمالو نو هم غټ ووټ او هم ورکوټي ووټ دواړه چې دی ډیوې ته استعمالول دي ځکه چې دی کې څه کارونه مرکز سره تعلق ساتي څه کارونه صوبې سره تعلق ساتي نو دواړه هغه مسایل حل کول چې دی د هغې لپاره دا لازمي ده چې مونږ دا خپل دا ووټ چې دی په اتفاق سره په اتحاد سره په ډیوې په حق کې دواړه استعمال کړو نو هله به زمونږ دا علاقه ترقی کوي د دې خبرې تاسو ګواهئ چې کلم ملي رهبر ته موقع ملو شوې ده نو ستاسو خدمت یې کړی دی د دې هر یو کس دلته کې ګواه دی انشاءالله دا تمه به لرو دا نن مونږ تاسو له په جرګه راغلي وو نن مونږ تاسو له دلته کې راغلي وو چې تاسو به زمونږ نمائندګان جوړیږئ دا الیکشن به خپل الیکشن ګڼئ دا به داسې ګڼئ چې تاسو په خپله دې ته ولاړئ تاسو به کوشش کوئ تاسو به راپاسئ کور په کور کوڅه په کوڅه به ګرځئ زما خپل ټولو ملګرو ته زمونږ چې کوم دلته کې ناظمین صاحبان دي هغوی ته مې دا درخواست دی زمونږ چې کوم کارکنان صاحبان دي هغوی ته مې دا درخواست دی چې تاسو به راپاسئ دا تقریبا شپږ دېرش ورځې پاتې دي چې دا شپږ دېرش ورځې مونږ د پاټۍ له کار وکړو انشاءالله بیا او پنځه کاله پاټۍ ستاسو خدمت به کوي به او ستاسو مسایل به حل کوي به ما له پته ده چې په کتوزو یونین کونسل کې اسیم او بیا خاص کر کتوزی بالا کې د سکولونو هم ډېر ضرورت دی دلته کې مخکې خو صدرګړی کې ما یو دغه جوړ کړی سکول هلته کې خو نور هم دلته کې ضرورت دی او دلته کې چې میډل او های سکول شي دي چې دا جوړ شي چې زمونږ بچی او بیا خاص کر زمونږ بچی چې دي چې هغوی ته د تعلیم موقع ملو شي انشاءالله دا تاسو سره زمونږ وعده ده چې موقع تاسو راکړه تاسو په مونږ باندې اعتماد وکړو نو دا به الیاس خان به هم کوي او مونږ هم در سره ټول مشترکه طور باندې دې طرف ته به توجه ورکوو به زه یو ځل بیا ستاسو ټول هم ډېر مشکور یم د
د جمشید خان مشکور یو چې هغه مونږ د موکر اکړه چې دلته کتاب سره یو ځای شو د مهرمان کاکا دی او داغوی سره چې کوم نور مشران او ځوانان مونږ سره شامل شو داغوی ډیر زیات مشکور یم خدا به تاسو ته تمه لرم چې دا لک سات راتک به اسې نه اخلې دا به زمونږ د جرګه و منظوروي او نن نه به تاسو راپاسه تاسو به د قومي وطن پاټه هغه دلته کې دغه جوړیږي کارکون به جوړیږي او تاسو به کوشش کوئ چې دا کمپین چې دی چې تاسو مخکې بوځئ دا تاسو ځای په ځای کوسه په کوسه کور په کور تاسو ورسوئ دغې لپاره به تاسو کوشش کوئ انشاءالله ستاسو د خدمت لپاره ستاسو د مسایلو د حل لپاره به هر وخت حاضر یو او انشاءالله دا علاقه به د ترقۍ په لاره ورو.